دملا مسله وک چرتا سهم دملا مسله وی دغه شانتی بیماری سره مخه دغه ویډیو را سره پورو ګوري. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حسن رضا افریدی تا استاد شاکلی نیکل نیټورک راړه خیو زلی بیا مخاطب دی. نن را سره د یو بیمار موجود دی چې دملا مسله وک چرتا سهم دملا مسله وی دغه شانتی بیماری سره مخه دغه ویډیو را سره پورو ګوري او نور ته پوسټ دنه کو چې د سونه خېګړه شوی دا او د سونه وخت نه د دغه مسله وا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو ممسد او د کم ځای نو مې نفتهل له ور سکر او د اخر نه راغلم. ستاسو د ملا مسله وا د سونه وخت نه ما تقریبا داس یو دوه نیم میاشتو علي بند دوه میاشتې علاج مې دنه وکړو. مطلب چې څنګه ستاسو مسله راغلی ډایرکټ تاسو دلته راغلی بل خو مې علاج نه دی شوی؟ یو ډاکټر نه مې علاج وکړو خو هغه نه اپریشن ویلې. بغیر اپریشن نه نه کیږي؟ هغه ویل چې بغیر اپریشن نه کیږي. هغه 15 ورځو علاج را کړی و او بیا ویل چې خیر 20 ورځو پورې به انتظار وکړو بیا به اپریشن کوو. مطلب علاج د لدر کو خو علاج سره دغه خبره هم وکړه چې دغه علاج وخوره علاج نه بعد به بیا ستا اپریشن کیږي. بیا به اپریشن کیږي. نو تاسو اپریشن ونه کړو؟ نه اپریشن ته غاړه نه کیږي. خو دلته زمونږ علاج کولو ما ورور هم ته کولو مونږ ته مور لمو کو نه ما بله خوراکیم راوستې ده. مطلب ستانه مخ کې ستاسو د فیملی دي زنه نور بیمارانو زیر علاج او علاج کول ټول کوي علاج ایسه سمسله دا وی دا یو خور خو نه کیسم ګولو سره شوګر راغلی او نور څه بیماران به هغه پکې ډیره ښه شوی دا زم ما مشرور ترخه کې کانی او ګور ترخه و پړسی دو هغه ما سره ښه شو او زم خپل ان شاء الله ډیر مطلب دینه مخ کې کوم تاسو بیماران وغه خدای پاک خکړی دی خدای پاک ولا شفا ورکړي د باغې وجبان بیا تاسو هم دل تراله للې تاسو دغه دویمه میاشته چې علاج هم کړی دی دوه میاشتې مې پوره کړو دا مې درېمه میاشته څه وجود دې څنګه دی تکلیف دې څنګه دی شته نشته وجود مې ډیر ښه دی فرق ما ته درې محسوسېږي مخکې به تاته څه تکلیف زیات و ما ته به تکلیف دا زیات و چې بس دا ګس لاس باندې په سر کې خوش دی او درد باندې نه کمېدو او ډیر زیات تکلیف و درد به د سټ درد به و د ملا درد به لاس باندې خوږېدو نور وجود مې نه خو ډاکټرانو ته ویل چې ستا د ملا مسله ده هغې غټه سرې مې وښکړې وه هغې ویل چې دا دوه کړی ده د ملا ګیرې کړې دي دې غوښې او هغې ویل چې دا به اپریشن کول غواړي اوس درد شته اوس مې درد نشته اوس چې لاس په سر باندې ایږدي درد وي هېڅ هم نشته دی بس دغه سر باندې لاس پرې د درد د وجې کې غوښتو که نه داسې خو نو ما ته به یو دوه منټه سکون کېدو بس داسې به مې کړي دې سره به راته لږ سکون کېدو بس چې داسې به دې کړو بیا به سکون لږ سکون به راته کېدو بس لاس به دې مطلب سیده و اوار به و یا به دې کار کولو درد به یو قسم له دغه نه کولو کلارې دونه نه کلارې اوس څنګه دی اوس ډېر ښه یم دې دوه میاشتو کې در باندې درد راغلی یاره بس نه دی راغلی را باندې ته څه محسوسې خپل وجود کې څه محسوسې چې ته ښه شوی یې که نه څه لږ ډېر مسله پاتې زه دومره محسوسوم چې ما ورته ویل یاره بس که دا درېمه میاشتې علاج وکړم نو مل که نور نم دغه نه کېږي نو بس ما ته علاج پوره کړه بس په دې باندې ته خپل وجود مکمل د بیمارۍ نه صفا محسوسې یاره انشاءالله ستا اواز ډېر خلک اوري ډېر خلک دی ګوري څه به هغو خلکو ته د چا چې د ملا دغه شانتې مسلې وي کړو کې مسلې وي یا مهرو کې مسلې وي یا د رګونو کې مسلې وي څه به هغو خلکو ته خاص کر هغو ته چا ته چې اپریشن لیکلي او ته وي چې ستا مسله بغیر د اپریشن نه ټیک کېږي یاره زه خو دا م ویمه چې یاره دلته کې راشي نو انشاءالله ډېر زر به ما دغه روغ صحت منځي بس بغیر د اپریشن بغیر اپریشن به روغ صحت منځي ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مهرباني شاه کلینیک ګلبهار تانی ته مخامخ مین جی ټی روډ پیښور ښار کې د کلینیک موجود دی ډاکټر سید سیف الله شاه هومیو فزیشن ګورنمنٹ ریس پکې موجود دی